د کندوز ولایت د جګړې وروستی حال په کندوز کې د پاتې سرتیرو د برخلیک په اړه ضد او نقیض راپورونه. وروسته له هغې چې د کندوز ولایت مرکز طالبانو ونیو، په سلګونه افغان ځواکونه د دغه ولایت هوایي ډګر او هغه ته څیرمه پامیر قوري اردو ته ولاړل. اوس داسې ویل کیږي چې طالبانو له دغو سرتیرو سره د خبرو له لارې سپینګیري استولی دي. د کندوز د ولایتي شورا یو غړي نن چهارشنبه د فرانسې خبري اژانس ته ویلي دي چې اوس مهال په کندوز ولایت کې په سلګونه افغان ځواکونه د طالبانو په محاصره کې دي. امرالدین ویلي دي چې وایي چې په دغو ځواکونو کې د پوځ سرتیري، پولیس او ولسي پاسون کون کې شامل دي. ورسته له هغې چې د تېرې شنبې په ورځ د کندوز ښار مرکز طالبانو ونیو، امنیتي ځواکونه د ښار سویل ته هوایي ډګر ته څیرمه د پامیر قلي اردو قرارګاه ته ولاړل. خو د کندوز ولایت یو مخور غلام حیدر حیدر د چهارشنبې په ورځ دویچا ویلې ته وویل چې په دغه قولي اردو کې میش ځواکونه نن طالبانو ته تسلیم شول. هغه ویل دا د 15 دقیقو مخکې خبر دی. هغه قطعات چې په دغه مرکز کې مستقر ول د یو نظامي رژي په شکل سره طالبانو ته تسلیم شول. حیدر زیاته کړه چې دغه ځواکونو خوراکي مواد او موټرو لپاره تیل نه درلودل چې له امله هم تسلیم شول. هغه دا هم ویل چې طالبانو هوایي ډګر او قولي اردو کې میشتو ځواکونو ته نن له کندوز ښار څخه سپینګیري استولي ول. په دې اساس د دې احتمال هم شته چې کیدای شي چې دغه سرتیري د سپینګیرو په واسطت تسلیم شوي وي. د یادونې وړ ده چې په افغانستان کې موجوده امنیتي وضعیت کې هره شیبه د بدلون رامنځته کېدو احتمال لیدل کیږي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مترفیه لیدلی وي که مو دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.